لغمان کې د لبنیاتو د تولید او پروسس په اړه غونډه وشوه. نن د لغمان ولایت د کرنې او مالداری ریاست په چوکاټ کې د یوسیټ اصلاح په مالی او تخنیکی همکاری سره د لبنیاتو د تولید او پروسس په اړه ولایتي غونډه وشوه. په دغه غونډه کې د ولایت مقام مرستیال الحاج شهزاده مظلومیار، د ولایتي شورا مرستیال حاجي عبدالعزیز منشي، حاجي محمد ظاهر حسینخیل، د علماو شورا رئیس، د ادارو رئیسانو، مالدارانو، ځوانانو، ښځو او مدني فعالانو برخه اخیستې وه. د ولایت مرستیال وویل چې لغمان ولایت د کرنې او مالداری په برخه کې د پرمختګ او د ودې غوره فرصتونه لري. د همدې فرصتونو څخه ګټه اخیستنه کولی شي چې د خلکو په ژوند مثبت اغیز وکړي او د خلکو اقتصاد پیاوړی شي. نوموړي زیاته کړه چې ولایتي اداره پر دې کار کوي چې په دغه ولایت کې د کرنې او مالداری په برخو کې ولس ته غوره خدمت وشي او ګټور پلانونه تطبیق شي. همداشان د ولایت مرستیال دې ته هم اشاره وکړه، هغه لبنیات چې له ګاونډیو هیوادونو راځي په هغې کې کیمیاوي مواد کارول کیږي او په میاشتو میاشتو د همدې موادو په زور ساتل کیږي چې هم د خلکو صحت ته زیان رسوي او هم زموږ اقتصاد ته په زیان تمامیږي. ښاغلي مظلومیار د کرنې او مالدارۍ ریاست ته لارښوونه وکړه چې د لبنیاتو د تولید او پروسس په برخه کې اساسي کار وکړي او د خلکو له نظریاتو څخه ګټه پورته کړي. نوموړي د اصلاح ولایتي دفتر مننه وکړه چې د ولایت د لارښوونې سره سم ګټور پروګرامونه په لاره چوي او ولس ته د دې زمینه مساعدوي چې دولت سره خپلې غوښتنې او نظریات شریک کړي. د غونډې نورو برخوالو هم په خپلو اثر خبرې وکړې. دوی ټولو جوړه شوې غونډه یو نوښت یاد کړ او پر دې ټینګار وکړ چې دولت او ولس باید په ګډه د داخلي منابعو څخه د ګټې اخیستنې لپاره کار وکړي. د همدې غونډې په پای کې د مرکز ولسوالیو مالدارانو خپل اساسي وړاندیزونه او غوښتنې د کرنې او مالدارۍ ریاست سره شریکې کړې.